پختانه خو هغه خلک وو چې سکندر اعظم یادیږي. سکندر اعظم د یونان نه راغلی و، دنیا ټوله پته کوله په دوه درې څلور میاشتې کې ټوله دنیا ووهله، د پښتنو وطن ته راغی، افغانستان ته او پاکستان ته، چې دا په کومه علاقه پښتانه پښتو ژبې والا خلک اوسي. نو دلته نښتی و، نو مور ورپسې د یونان نه خط راولېږه چې بچی دنیا دې ټوله په دوه درې څلور میاشتې کې ووهله، او دغه یو ځای کې ګیرې دا سمجل دی. زمانې تیرې شوې، خیر خبر رانغې، تا څنګه خلکو سره ستا واسطه ده؟ هغه وله خط ولېږئ جواب کې وي، مور په یونان کې یو ته وي چې سکندر دې زیږولی و، پښتانه هره مور ستا په شان ده، د هرې مور نه سکندر پیدا ری. وی مور دلته هرې مور سکندر زیږولی ری، د هرې مور نه سکندر غوندې ځوان بچی پیدا ری. خو نشو تبا کړو، چرسو تبا کړو، آیسو تبا کړو، او دا یو داسې شی ری، دا نشه داسې شی ری چې قسم دې بیا د خور په عزت باندې سوکاریان نه وي، د مور په عزت باندې سوکاریان نه وي نشه یې سړی، د جومات په عزت باندې د جومات نه چې پیزار پټیږي نشه یې به پټ کړي. مخکې وخت کې سه لږ وخت مخکې یو سړی راغی دا د جومات کې، ماته ژړلو وی ماله په چنده او په غریبه په ناچاره چا شیشه اغستې وه، هغه شیشه زما ر کوټې نه ګذشت شوې را، ما ته خلک معلوم دی خو که ویمه نو د کلي نه وزم، که نوم یادومه نشیان کسانو نو بیا مې په دغه خپل کور کې ځای نشته. ما د پولیس لار ده، د حکومت لار ده، د جرګې لار ده، وی ناچاري ده په یو لار نشم تلی په یو لار. ما یوه لار شته، کولو لار پکې شته، فمن یتق الله یجعل له مخرجا، د مسلمان د پاره لار شته، الله ته به وی وافوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد، وای چې اللهم انا نجعلک فی نحورهم ونعوذ بک من شرورهم. یا الله پاکه بس زنیما بے وسیما، ستا بنده موتا پیدا کریم، زان نشم ساتلی پا کام، زان نشم ساتلی پا ولس پولس، زان نشم بچ کولی. نو یا الله ستا بنده ما، آغا وقت که چس لگ وقت تیر شو، یاو یاو زی مل شرا ویڑو، بل بل زی مل شرا ویڑو، نشت آغا بنیان اس چه دا بابا، او دا آغا غریب سڑی، آغا شیشه چه جارا گزا کری وا، وہ بنده اب اس دنیا میں موجود نہیں ہے. نشیان دی جماعت ته مخکې روزو کې، هغه تیر تیر اتوار باندې سړی راغلی و، دغه جرنده ما تکړی وه، هغه جرنده ما تکړی وه، هغه د کوټګۍ جرنده ما تکړی وه، دې کوټګۍ کې دن الماری ده، د هغې تالی ما تکړی وه، پاس چت کې د ماشومانو هغه چې کوم مثال یو دراز غوندې د استاز، هغه دراز والا جرندې ما تکړی وي. دا څوک دا نشهیي سړی، دا رنگ ڈنگ نه د علاماتو نه نشهیي سړی، نشهیي سړی د اجرې نه غورځېدلی ری پاتې ری، نشهیي د جومات نه اوټ دی، نشهیي د جومات نه اوټ دی، نشهیي د تعلیم نه پاتې ری، نشهیي دا چې کوم ځای کې حادثې کېږي په موټر سیکل باندې په موټر باندې. نو ګوره د الله پیغمبر دې نشې ته ام الخبائث ویلي و که نه، چې دا نشه چې دا دا د پلیتو مور د مور، دا د ګندونو مور د مور، او ریشا چې دا حادثه کېږي نو نشه کړي. نو ګاډۍ په سور ودی، آیس په دې شوه کې عام شوي دي، آیس ګولۍ خو قسما قسم ملکان خولې ته اچوي. دا مشران غریبانان نه دي خبر چې دا ډیزی پام ګولۍ دي، دا 81 ګولۍ دي، دا 85 ګولۍ دي، دا ویلیم پایو ګولۍ دي، دا نازی ګولۍ دي، او دا پلانکیټ ټیګرانیل او میګرانیل داسې نمونه دي، په قسما قسم طریقو ګولۍ دي، او د هغې نشي دي. خو ورسره ورسره چرسونه دي، ورسره ورسره آیس دي، او هغې پښتون بچی کور تباه کړو، محله تباه کړه، د پلار او مور دپاره، د معاشرې دپاره، د وطن او د هیواد دپاره لوی ناسور چې کوم دی دغه نشهیي بچی دی. پخوا یو سړی و، آغا چا سیزلی و سیزلی نو ډیر سوزیدلی و، وی دا دشمن خپل چې دی ختمو ما، خو چې لاس اخبی بتی پری کوم تختو میں او کسو کم،
یو خيار سړی سره مشوره کول هغه ته نه داسې کار مکوا کته مړ کې خو مړ بش وې سوکم وې د بچې دے پروگرام جوړ کا پنه شعر واړوا داسې حساب کتابو کچې دا بچې نشئی شي رو رو بروانی للاول نو مثال سیګریټو چرسو بیا رو رو ورپسې دی لړمومس کی بیا رو رو ورپسې دی پولډرومس کی بیا رو رو ورپسې دی سٹنیم وی بیا رو رو ورپسې دی آئسومس کی بیا رو رو ورپسې دی شیشومس کی اوری او ډیر داسې چې د خزلو په ډیران کې د ډیران د پاسه نشئی مړ د کومیټې ګاډی ته ور واچوي او هلته چې د ډیران کې نه جنازه شو او نه خبر شو نه خپل شو نه پردی شو وی دا چلو کا هغه سړی وی دا ښه ده بد دغه ترتیب یې جوړ کړو بچې وله په نشو ور واړو هغه کاکا وی روزه نه مړ کېږم کله یو سړی راشي د مونږ په کور کې مې نیولی دی او غلاله راغلی و وی دک کې ته مرګ وی تا خو به تا یو ځل وله وژلی و نو مړ به و که نه د نشئی پلار که د جومات نه غلا وکړه نو غیرتي پلار مړ شي که د چا کور بې عزتي وکړه نو هغه پلار یې مړ شي غیرتي سړی چې یا الله پاکه کم وخته پاتې شوم نشئی سړی دا چې مور مړه کوي مور بله ورځ پرې فیسبوک چلېده یو مور را ایساره کړې ده کوړی پې والی ده ټوپونه پې وی دا څوکي دا نشو والا دی دا بل روز هغه یو چې پولیس ته ولس ته کنځلې کولې سپکې وې دې حکومت ته او دې ملک ته غلط کار یې کوو نو وجه څه وه چې پته لګېده وی نشه کړې وه چې نشه کوي قسم دې په خپله لور او په خپله ښځه باندې بیا اریان نه وي په خپله اولاد باندې په خپله لور باندې په خپله ښځه باندې په خپله مور باندې په خپله یا باندې او په خپل غیرت دا پیغمبر علیه السلام ویلو چې دا ام الخبائث او یاد ساته دا نشي دا چرسونه دا آیسونه دا خودکشي د ځان وژل دي او د الله پیغمبر ویلو د بخاري شریفو او د مسلم شریفو صحیح روایت دی چې چا په کومه طریقه باندې ځان مړ کو په کومه طریقه باندې که په اوسپنه دی که د غر نه ځان رارغړولی دی دې به ځان سره دکه کسب کوي ټول عمرو دغه خودکشي به کوي مړ کېږي با ژوندی کېږي با مړ کېږي با ژوندی کېږي با او که چېرته کې مثال په نشه باندې ځان مړ کړی و نو من تحسا بسمن د بخاري او د مسلم روایت من تحسا بسمن فسمه بیده چا چې پس زخرو مخرو دا دوایی زخر دی دا آی زخر دی دا چرسونه او دا نشئی سیزونه دا زخر دی نو فسمه بیده دا به پلاس کی او پی نار جهنم خالدا مخلدا ابدا دا دی با بان علماء و لوردی ما لردی مانا نرا دی خالدا مخلدا ابدا امیشه بای طول مر بای طول مر بای دا بخاری و دا مسلم روایت ته ما یو عالم سر نه دا پوسو که جیره دی سمانا را چلزانی مرکو پا نشو یا پا زخرو یا پا ستریکی سرا او خالدم مخلدن ابدا دا دری وڑا ٹکی دا خدا سیری کدی که یو ٹکی نم مانه داره چه همیشه همیشه دوزخی ده اغوی یه را با دا مانا باو کو چه برزخ که پس تا مرگ نه تر قیامت بزان سره داگه چل کی چه تر سو قیامت شوه نده نو که اتیاد را کال دی که یو لاک کال ده نه دا چل بکی یا قیامت که بزان سره داگه لبا کی اوی طول مر جهنمی ده کچره ده کار ته جایز وی که ده کار ته صحیح وی نو ولی دا کار چه سوکی نه جایز وطا نوی جایز وطا وی کنا قرآن خوی دیو لا تلقو بی ای دیکم الات تحلوکا ای خلقو زان موجنه و انسانانو زان متبا کوی او دی لگ یاده پا نشوبانی زان تبا کوی نشی را کاغی را کاغی او زان ختمی او دا طول حادثی او دا طول مصیبتونا د جیلونو میلونو کې چې ګورې دا جیلونه چې ډک دي نو چې ته ګورې دا انجام بدایي چې نشئی و دا سړی د ډیرو خو خو پښتنو بچي د ډیرو ډیرو تعلیم یافتو بچي غضب خدای د مشرانو بچي په دې نشو باندې اړم شوي دي نو که زما بچی غریب د پیسې ورسره نشته نو د مالدار کاکا بچی وي راځه زه بدله نشه عالم آیس بدله زه عالم چرس بدله زه عالم د نشي کار بدل زروان کم یه لکه دا سکه وی دی پی خوشحالی گی دی با پا زنا خوشحالی گی دی با لیوالی ملکی گی با زنا پسی نو تا بسوی چه رازه زمان خور دا سوچ کوا
تبسو چې راده د ما مور ده، تبسو چې راده د ما رویره ده، ولې ته ډېر خپه او ډېر لیواله نو تا خوشحالومه؟ نه ورورو، رب العالمین به خوشحاله. د پیغمبر پاک وینا ته به ګوري. نو کله د سرمایهدارو بچی دي دومره آیس چې په دې شو کې کم استعمالیږي، دومره د نشې سامانونه چې شو پر ملو دې رزړو علاقه کې، دا ځکه خو هر سړی مشر کشر نشته، مشرانو ته رانېغېده دي، قدر ختم شو، عزت ختم شو، جګړې ډېرې شوې، موټر سیکل باندې الوتل دي، ګاډي جنګول دي، بنیاد چې کم دی نو دغه نشه ده، دغه نشه ده. نو په کار خو دادی د دې مخنیوی په کار دی، او مخنیوی به لاول پلار او مور کوي، مخنیوی به د منبر او د معراب نه مولا صاحب کوي، مخنیوی به د کلی مشران کوي، مخنیوی به پولیس والا کوي. غالب وی غالب یو شاعر تیر شوی ری، هغه وی زه ډېر قیمتي سړی وم، ډېر زبرګ به ومه، خو دا زه چې تباه او برباد او سپکې مه وي نشې خراب کړې ما. یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے گر نباد خوار ہوتا. یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، غالب بویر دا مال چکم دا دین مسئلے رازی، دادا چا سورا سوپی و دیندار سالے ہو ما، تجھے ہم ولی سمجھتے زر دنیا زبرگ ولی ما، خو گر نہ باد خوار ہوتا کہ نشئی نوے او نشئی میں نکولے. گور دا پیغمبر علیہ السلام دا مون دیر خوخو، دا اللہ دا مون دیر خوخ دے، خو سوئی یا ایوہ الذین آمنو لا تقربوا الصلاۃ و انتم سکارا، چی نشک ہی انو مون بنکوے، دا پیغمبر خوخ دے مونزو، دا اللہ خوخ دے مونزو، خلا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، چکل تاسو په نشکیه نوی دې مظلم مورده، مظلم مورده په نشا سبوه. مطلب داره په کار می خبره غرضی دی لکولا چې د ډیرو پسادونو بنیاد چې کم دینو دا نشی دین، نو په دې نشو چې کمی پیسې لگی دا توبه کې د دې اختر نه، دا په قربانه لګوي، دا د یو غریب په جامه لګوي، دا د یو کونډې په پیزارو لګوي، دا د یو غریب په تروړه لګوي. دا نشه ځان سره ظلم دی، دا نشه معاشري سره ظلم دی، دا نشه پاکستان سره ظلم دی، دا نشه خپل پلار شرمول دی، دا نشه دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا هغه د شفاعت نه ځان استل دی، او دا نشه دا ځان ډیر خوږ دی، دا خپل صحت ډیر خوږ دی، دا د ځان دشمنی ده، د ځان دشمنی ده. نو د دینه توبه پکار ده. او هغه پښتون بچی مار ته وې چې هغې کې صلاح الدین ایوبی غوندې خلک پیدا کېدو، محمد ابن قاسم غوندې خلک پیدا کېدو. قسم دې ردی بی بی سی خبرونه مې اورېده پخوا، او یې چې په ټوله دنیا کې قابل ذهین او تکړه ماشومان دا زمونږ د پښتنو د دې بانډو دا ماشومان دي. خدا سے شی اور پسے رو لے گو، س موبائل پکے کارو کو، س نشو پکے کارو کو، نہ دا معشومان اگا قابلیت داغی اگا خائص اگا کلا اگا تبا و برباد شوپ نشو باندے کنین اگا شاعر وی راٹول میں خائص تو نہ دا سر اور کنج جہان کلو، راٹول میں خائص تو نہ دا سر اور کنج جہان کلو. آو زما د خړ پختون پکې مثال نو سړیا، راټول میں خایستونه د سلور کونجه جهان کړو، زما د خړ پختون پکې مثال نو سړیا. د پښتنو ښکلا، د دې طاقت، د دې غیرت، دا ولی بې غیرته شه دا خلک، دا ولی بې ایمانه شه دا خلک، د ده ښکلا، د دې عزت، د ده شملا، دا خو هغه خلک دی چې هر قلم تیر او کمان د پښتنو دی، هر قلم تیر او کمان د پښتنو دی. او خلق وای پښتانه د پاکستان دی، زوایم زخویم چې پاکستان د پښتنو دی، دا داسې خلقو. لیکن نن نشو تماشو او آیسونو چرسونو د تعلیم نویستو، د خپل پلار او د کور د خدمت نویستو، د آیان وغورځولو، د الله د پاره دې خبرې ته خیال وکې، پزان باندے رحمو کے لویا قربانی دام دا دار پاک روزی دی را دے چے اللہ سر وادو کو چے دا مشن بچلو ما، نشب نکو ما،
او نشا نو سموکنگ سے نو ٹو سموکنگ نبا کوم نشا کسو کے کئی تبلیغ و دعوت پور کوم چدا کار مکوا او مچرس کا او مسیگرٹس کا او م آئس کا کنی دا دے انجام بیزتی دا دنیا دا ملامتی دا دنیا دا عزت نہ پاک شے دولت نہ پاک شے صحت نہ بےغم شے دا دنیا نہ بےغم شے دا آخرت نہ بےغم شے اللہ رب الجلال دے عمل کو توفیق را کی وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین